زه یو بل ډېر قابل قدر قابل احترام و زه په ویاړ کوم چې هغه د مو استاد دی او په دا فخر کوم چې زه شاګرد یم. خپل استاد محترم حاضر صاحب راغواړم د هغه په یو څو شعرونو باندې چې ومنه چې دومره په ما ګران یې ته، زړه یې زما، روح یې زما، ځان یې ته او تنده ماتوم دې په یادونو زه، تنده ماتوم دې په یادونو زه، مینه یې زما، د زړه ارمان یې ته او تا ته چې ښکاره خپله پښتو نه کړم، تا ته چې ښکاره خپله پښتو نه کړم، مه راته بیا وایه چې افغان یې ته. حاضر افریدي له خواست کوم چې روشي او په خپل کلام ونازوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته ستړي مه شي ویایم او وخت کم دی غزل مطلب یې شي چې د مست و لیواني د خطاب راکړو، چې د مست و لیواني د خطاب راکړو، دومره شرف د په کم یو حساب راکړو. مننه. یې شي چې د مست و لیواني د خطاب راکړو، دومره شرف ته په کم یو حساب راکړو. و شعر د شي خط و خال مې د یار واړه خوب و خیال شو. حاجي صاحب خط و خال مې د یار واړه خوب و خیال شو، مطالعې لره خیس داسې کتاب راکړو. خط و خال مې د یار واړه خوب و خیال شو، مطالعې لره خیس داسې کتاب راکړو. و زما سوال و لکه بې ترتیبه شعر، زما سوال و لکه بې ترتیبه شعر، و څه پر مسکینایو یې ځواب راکړو. مننه. زما سوال و لکه بې ترتیبه شعر، و څه پر مسکینایو یې ځواب راکړو. او په وجود کې مې اوس هر اندام خوږیږي، په وجود کې مې اوس هر اندام خوږیږي، بیلتانه د غېږې زور څه خراب راکړو. په وجود کې مې اوس هر اندام خوږیږي، بیلتانه د غېږې زور څه خراب راکړو. چې دا راز د محبت نه و نور څه و، چې دا راز د محبت نه و نور څه و، چې په ګوتو کې یې ګل د ګلاب راکړو. چې دا راز د محبت نه و نور څه و، چې په ګوتو کې یې ګل د ګلاب راکړو. او غم خادي خو بې سببه نه را درومي، غم خادي خو بې سببه نه را درومي، ژوند یې راکړو هم یې ژوند له اسباب راکړو. و شعر د شي په ستم و په کرم په ناز و نیاز هم، په ستم و په کرم په ناز و نیاز هم، په رنگ رنگ ډول د ښکلي عذاب راکړو. مننه. وروستی شعر د شي نندارې لا حاضر یم لکه سترګه، نندارې لا حاضر یم لکه سترګه، او مختصر غوندې یې ژوند د حباب راکړو. ډېره زیاته مننه حاضر افریدی صاحب.